دی حدیث کی یو دا فائدم دا چې پس باندې مړ شو پاغه بره پاسي نو دا یاد کا پس چې ځوان شو پاغه به بوډا کیږي پس چې بوډا شو پاغه به مړ کیږي او پس چې مړ شو پاغه بره پاسي کم سړي سړي چې دې خبري غمی چې پس مړ شو پاغه بره پاسم دې ګوره ځان د الله د نافرمانۍ نه ډېر لرې ساتي ولې ځکه چې دی یېرېږي داسې نه په دې مړ شم که په دې مړ شم په دې راپاسم بیا که د چا سره د خپلې آخرې خاتمې غم وي نو هغه به ډېر په سوچ او فکر سره قدم اوچتوي زه چې دا کوم کار کوم په دې الله راضي کېږي او که نه که الله پرې نه راضي کېږي او د الله د ناراضۍ سبب ګرځي نو که زه په دې مړ شم په دې حال کې ہاں نو چې په دې مړ شوم په دې به راپاسم نو چې په دې راپاسم الله ته به څنګه مخامخ کېږي لکه دا بس ویډیوګانې په دې فیسبوک او په دې نیټ کې ورکوي نن سبا خو هر شی ښکاره شو پخوا به خلکو خبره کوله چې یاره داسې یو علاقه کې شي او داسې شي او داسې اوس خو هر سره ښکاره شو نو سندرې به وي مړ به شي ساتي اوسي گیٹار میٹار بیر آغست ہے و سیتار بیر آغست ہے بہوی ہوئی سرم مرش او یا با لہو لعب پالتو کارونو کی لئے گئے ہو بھائی کی مرش ولیاد باللہ و را پاسی من پدر قصب اسے چی مل یو عربی ڈم پوخا مل لے اگر چھتا ہوئی پا سٹیج بانے نا سو دا غیب ہو دا سیتار او بس اگه سر تیساو تیری دا پوخانه دم دی عربی دی خلیج ملکونو دی نو دا غم اوس ویڈیوگانی گی چی پوخانه ویڈیو تیشوی دا دقا ٹیم کدی چی مری آگا منظر لیده کی نو آگا لبی دانی چی عبرت تیو آگا ستیشو آگا لبی نوم کی خود دیشو شهید المسرح دا سٹیج شهید دا فن شهید دا فن جوی دیر مخلصو او دلیلی پا اخلاص سرے دلیل سرے پا اخلاص چی مرگیم پا دقی کرا گی کی دی چی کلا باز دمانو دا نیویلی چی دا مرگ ار چاہتا نی نسیم کی دا اوڑا خوش قسمت سڑا چی ڈولکے مولکے وہ دنیا نلار دا یہ ری خبر آئی چی بس باندی مرشو باگی برا پاسی یو سڑے دے فحش پی المونے تصویران گورے ساتھی ہوئے تھا او بدر کے برا پاسی دلتے دے یو کس ماتا اس سے خبر اکڑے وگن یو کس دلتے مرشے ہونو زیبیا لاسنوی علم تلے ہوما نجی زور علم آلتے بے ما کسان نتا پوسکو پی جنگلو والا کسان پا کیو اگونا ما تا پوسکو میں اوڑی بے اوڑی بے وہ اوڑی بے سید لسنی و ختم شو بیا دیر وقت بعد یارک کنی کی دیشی که دمیش پا حدودی که مانا کو بزبط ہیر دیشی سور وقت بعد زا کسان سر ملو شو مای خواب بیام لے گلو وی خوصم دلتے دی نو می خوص تا سم سلے دے دے بس وی دا غٹ کیس تا و کیس ختم ہو لگواڑی ہو مای سک کیس تا پیسی ہو وراکی گڑ وڑ دی کسان وی نا دیوی چرت تلے دی دلتے سو پلپینی بو یا سو زنانه بو اگه سره جمعی پشپا وقت یخو دو دو زینا دا پار نو دی چه ورگلی نشم شم کرد دان سره بلال کم بولی کپڑی مپڑی ویستی چه زینای شروع کرد دقی که مرد لی بیاغ زنانه بو چه چه کردی اگه بم یری دلی بوی اگه چه کردی خلق را کردی لگر توگر پروت تی دقش نو اوز دو بایده کیستی دبانی آقا بلے لکمانی آزنانو باندی دا کسی ختم شوئے نہیں ویدے دیزن نہیں شوئے نو دی تو اس خیال کاؤ چیو سڑے پا دی حال کی مڑ شی جاگا لیائی زینا کی اوساتی ہوسی نو پا دی باندی بدا کامل پروز بیر پاس ولیاتو باللہ نو ہمیشہ کوشش کاؤ چی پا عبادت کی دی وقت تیر شی انو امید بدائی چی پدی که بسی شی پدی که بمر شی نیچ پدی که مر شی پدی بدائی اللہ را پاس دادی حدیث کی علوی فائدہ وار